الو الو السلام عليكم. وعلينا السلام. تلا چپشا مولانا تنویر مایک دی کلاوک. مولانا تنویر مایک دی کلاوک. نه بجنګاری نه کوي. ته څوک چې دلته اډر نه کوي په پردي براډ کې خيو ملت صبر وکړه. یو صبر وکړه موږ هم څوک غږ درته کوي بیا به مایک خلاصې دغه مرجع دغه لوی مرجع د تاسو اغا سیب سوی وي سنیان مسلمانان نه دي رښتیا وایي که دروغ وایي. الو اسیب جانا زه چې دا کوم ټیک ټاک ته خطلې هم لګرا وخت جسکن ریکارډ شروع کړه. هل زراسه دغه دیتا کتاب سي دلته ان سني وای سنیان مسلمانان نه دي زرکوا دا کتاب رښتیا وایي که دروغ وایي. ډاکټر شکیبا ستړی ماشي په خیره لګراشه نن بیا شپه راغله دی لګراشه ته کی کاون راشه هغه پلاران دی هغه د کلیسا مزوران دیم در سره راوله زرکوا دغه کتاب دی را تخکارا کړ زرکوا دیتا کتاب وایي چې سنی مسلمان نه د رښتیا وایي که دروغ وایي. دا یو ګلخان امر سره ناز دی دومره غیرت پکې نشته چې خپل خیره منډي ولا بزماره ګلخان زه به شعور انسان اته دی مته نشي پیداوار دی ټول در سره راوله داري څنګه هغه سره هغه د سره بوزي حالت د سره بوز هغه مرکزونه نه دي هغه ډېر قصې دي سره نه تغلط در سره بوز الحمدلله دا کار نه دا سره چې خدای نه خوشاله دا سره الله اکبر ور باندې وای الله اکبر دلته راسي مایک خلاص کړه بالا دي دلته د مؤمن په قبضه کې سره دغه سی باود سبب ماتيږي دا چې او د سبب ماتيږي. کاری صاحب دا هغه سړی د کنه چې هغه ډاکټر نه دا ویډیو چې جوړه کړې و دا هغه سړی د چې هغه د سیکولر رافضي چوټه بای بڑا بای دا خو هغه خو ماته معلوم دي خو ورته دغه سکرین ریکارډ وکړه کې رښتیا ام دغه د سیکولرانو د سپو پریمینځون کو ته وایم څه کتابونه وایي چې سنی مسلمانم نه ده او له شی نه بغیر چې نور څومره خلک دا ټول کافر دي دغه خورته وکړي د کلیسا سپو پریمینځون کو مرتد او جاسوسانو اسکار دا مونږ څوک ده دا لاندې کس څوک ده ام بنگش مهرباني بنگش سپایدر نه جوړ کوی هی تاسو لطفا کارو پیاله یا غووم تختو مردار والتلایف بالمازونه ولې تعالی نور څور پاتې نه دي خو دا غپېده ور پاتې دي کنه خو یا به غپېږي یا به ګلونه شي بل ورکار یو مې خلاص کو بیا به دوی پر ځای له تاسو نه به انسانان جوړو بیرته راپورته کوم کو محرم میاسه د مکه ولې ثواب وګټي په دومره خواري راولي تاسو وتختوي لاړم پشه یغلط ورد نو مې راويست نو هغه څه شي ولا لاړه حال یو ډیر سوی وډارس درته استغفر الله لازم چې درته وایم چې د دو په خو سپیدي نو ولې بیا باور نه ور باندې کوي غپا مو واورېدله بالکل هیڅ شک کې نشته غپا مو واورېدله الله اکبر په زه د دې چې جهنم کې وغپېږي تا په دې ټیک ټاک کې خو وغپول ماشاءالله ښه دلیل راوړی یا غپېدل نه و د الله بندګانو دلیل دا لاندې ملګری څوک ده مهرباني وکړي دا کس څوک ده زړور مهرباني السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. جوړ په خیر طبیعت ده ښه ده مهرباني وکړي ایسه محترم الله پاک د دومره زور او قوت درکړي چې د اسلام کفار او مرتدین او مردارو ته د تر څو مصاب په ستوني کې د اسلام کوي ته ورور رسول انشاءالله کاشي صاحب تاسو ته د الله پاک دومره زور او قوت درکړي چې دا غټول تاسو قوت راوړي انشاءالله الله مو قدرمن سره لوړي ان شاء الله قاری صاحب د تاسو قدم بوسي ته ان شاء الله درځم ان شاء الله تاسو قدم بوسي ته درځم قدرمن اللهم تاسو وانت خلق په دې دنیا کې ان شاء الله اوس بیا
هیڅ کفار او مرتدین او دغه نشته. مننه ورور، مننه قدرمن چې دا نومونه ډېر مه اخله. دا لایف هم مسې په ټیله چالانېږي، بیا ریپورټونه چې الله مو مل سي. سرلوړي سي. الله مو محبت قبول کړه. الله مو محبت قبول کړه. بارک الله فیکم. عزتمن سي. نو هغه یاسین جان ایمان ورپسې وتړل، سمې برابر کړل. ښه، وعلیکم السلام. قاری صاحب محترم څنګه صحت ښه دی؟ قدرمن سي. دا یو کس تا نوم یې واخیستل، ویل د سره خبرې کوو، او دا مې وختي په اشهد ان علیا ولی الله باندې داسې په ګوته کې نه ایستلي. ښه، دا دې ته خو بل څه ورپاته نه دی. ښه، دا به اوس یوازې په یو ځای بل ځای کې به ګرځي را ګرځي، او یا بیا دغسې کسان را لېږي دلته به غاپي. څه شی به کوي؟ دلته به غاپي به. نو دا قاری صاحب دا اخیره کې مې ما ته وایي چې علي د پیغمبر مددګار و، چې په کوم دلیل سره و چې جنګونو کې سره مدد کړی مې، چې حضرت عمر صاحب ستاسې په کتابونو کې دي چې حضرت عمر صاحب ته پیغمبر د خیبر په موقع باندې هغه ورکړی. نو بیا نه که نه وایي دا خبرې مه څېړه. زه مړه مې نورې خبرې یو طرف ته که خو دا ووایه چې علي ولي الله څه معنه ده؟ د الله مددګار دی؟ وایي چې نه، دا د الله دلته دوست دی. نو مې هلته په مولا باندې دوست نه منې، دلته په مولا باندې دوست منې. دا مې وختي هلته کې 2.5 ګنټې بحث مو سره کړی قاري صاحب محترم. نو دا خو څه یې دا دلته خو دلته یې منع کړي دي، دلته تښتي به یې کور ورسوځوو. نه، هلته کې خو یو شپاړه چې راوستي سره د انجینیر، او انجینیر خو سره په دې ځان خلاصوي چې هغه چغې ډېرې وهي. ان انکر اصوات لصوت الحمیر. ما ورته چې ستا ډېر بد اواز دی، زما برات ته مه راځه. ها، الله مو قدرمن کړه. سرلوړي سي. دا چې تاسو کله کله راتلی نو بیا به ډېره مزه کوله. د څه ټیم دی تاسو خپرونه؟ څه ټیم وي؟ 11 بجې پاکستان مطابق کاری شو. نو 11 بجې خو د مو خپرونه خپله شروع وي. 11 بجې باندې خو د مو خپله خپرونه شروع کېږي غالبا. به لږه وختي به راځو. خیر دی قاري صاحب، که داسې یو نیمه ګنټه راکولی شي، 20 منټه داسې وختي به راځو. هغې به تاسې خیر څه انشاءالله. الله مو قدرمن سره. الله مو قدرمن سرلوړي کړه. په دې کلمې باندې زه بیا تاسو ته علي رضی الله عنه چې کومه د اهل سنت کلمه ویله، کتابونه هغه حوالې بیا زه درته ښیم. همدغه شان امام صادق علیه السلام چې کومه کلمه ښودلې ده، همدغه دا دومره غیرت نه لري، ایمان نه لري. دلته د صحابه و توهین وکړي، نو بیا د صحابه دومره برداشت هم نه لري چې د سړي زمن چې بیا دومره په ځان کې غیرت پیدا کړي چې یو کتاب راوړي، یو دلیل راوړي. همدغه کس د دې باندې کار روان ده، که خدای کوي ډېر ښه کار به ورباندې کېږي. تاسو لږ صبر وکړئ. دوی دا فکر نه کوي چې موږ د دې هر څه انشاءالله چې په هر ځای کې په دې باندې به کار کېږي. خبره دلته دا ده چې دومره غیرت خو په ځان کې پیدا کړي چې یو کتاب خو در سره راوړي. دلته اوس یو کس راغلی ومل د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اهل بیت یو روایت حدیث دا شی وای، شی نه منم، شی نه منم، هسې وای موږ کوو. نو دا د اسلام او د دین او د اهل بیت په مقابل کې جوړه شوی کمپنۍ او شرکت ده نه؟ بالکل. او په دې کې اپډیټ راځي، هر وخت اپډیټ پکې راځي. تاسو سره بیا خبرې کوو. ښه، دا بل ملګری څوک د مهرباني؟ بابا عبدالرحمن صاحب خیر راغلی. مولانا صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. دا څوک ده؟ شیخ صندوق. شیخ صندوق صاحب چیرې پکې؟ کور کې لږ بیماران دي، وخت مې کم وي، تر څو چې ماشومان ویده کېږي دا کېږي، بیا مکتب ته ځي دوی. ښه، دا یو اپډیټ مې درته راوړی قاري صاحب، که اجازه یې چې چالان یې کړم ورته. ته چالو کړه. مایک مخلاص کړئ بابا. مولانا صاحب مایک اخلاص. احتمال بده غیر شیعه به بهش میره، اونم به بهش نمیره، اونم به بهش.
شیعه به جهنم نمیره و غیر شیعه هم به بهشت نمیره. یه روایتی من تو ذهنم از سابقها که اگر کسی احتمال بده غیر شیعه به بهشت میره، اونم به بهشت نمیره. واه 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 اونم به بهشت. درته ترجمه یې کړم. دا وایي چې شیعه چې ده هغه جهنم ته به نه ځي او غیر شیعه به جنت ته نه داخلیږي. که چا وویل چې غیر شیعه جنت ته داخلیږي، هغه به هم جنت ته نه داخلیږي. الله اکبر. یعنی ځانونه یې سم دي، خدای جل وعلا شریکان جوړ کړي دي. څه شي؟ بالکل. یعنی لرب العالمین جل وعلا سره سم خدایي نیمه کړي ده، سم خدایي نیمه کړي ده. بالا دی جنت در وګرځيږي. خو خدای قسم لعدن نبا لاس داسې درته پورته کوم او دی په سجین جهنم، په هغه پایترین جهنم کې به پراته یاسته. او دا یاد وساتئ، لعدن جنت نه به ان شاء الله لاس درته پورته کوم. سید دی بڑه چینار والاو، ای دی رسول الله دی عزت و دی اهل بیت و دی صحابه و دښمنانو. فذوقوا العذاب. وشکي عذابونه اوس. قاری صاحب محترم، یو بل مسله مې وارده دوی عقیدت عرفان دوی څه ته وایي؟ دوی وایي چې کله چې انسان د عقیدت عرفان خپل کړي، نو موږ او تاسو چې اوس یو ښار ته ځو، یو ځای ته ځو، پاسپورت ضرورت دی، ویزه ضرورت دی، ټیکټ ضرورت دی، تیارې ضرورت دی. بیا کله عقیدت عرفان دی چې خپل که بسته به زړه کې راګرځي چې بغداد او بغداد کې به حاضر یې. او دا خمیني صاحب سره وایي وو. نو دا خو د دوی ما یو وخت تاسو ته یو روایت پیش کړی وای، امام باقر علیه السلام بل خټی نه پیل جوړ کړل، بیا به پاوا کې را لوزول او اسکلیټر یې ورکول، مکې ته براغل دی خټی نه پیل جوړ کړی، بیا به بیرته تلل. نو د خټی پیل و چې دی اوس نو دغه چې اوس موږ ته نه ده معلوم چې د پیټرول خوړل کې ډیزل خوړل او کې شړومبې خوړل. وزره درلوده دا فیل، دا مهم ده. نو وای پیلې له خټې جوړ کړل، دا به الوزول. نو مال چې یو لس دانې پټ جوړ کړي وای او دغه 12 تی ور کړي وای، نو اوس به سوکا په دغه يهوديانو راپورته کړي، ورغلي به ورډز غړپ قصه به ختمه و. ها بالکل هم دسته. ها تی راپورته کله د تنویر صاحب سره د ډیر زړه د تنویر سره خبري وکړي، تی راولې دا کلمې کې دا چې د کلمې د روایت ورته راوړي. دا ملګری څوک د مهرباني وکړي؟ حشمت خان مهرباني. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. قاری صاحب څنګه یې؟ ښه. قدرمن سي. قاری صاحب ما دا سوي تقریبا 17 میاشت مخکې راغلی یم سعودي عرب ته کنه. نو دلته پراتلو منې زموږ ډېر زیات خپلوان دي چې هغه داسې و چې لکه هغو نه غوښتله چې لکه دې بهر ته لاړ شي که نه. وایه مهرباني پوښتنه م کوه. نو زه دلته راغلی یم، اوس دلته ما یو څو کسانو نه داسې معلومات هم وکړو که نه. نو هغه وایي چې به لکه په تا باندې چې کوم دی سحر دی، جادو دی، لکه بالکل بندش چې دلته زما 17 میاشتې وشوې. په دې 17 میاشتو کې ما دومره کوشش کړی دی دا کار چې کوم ځای ته زما ښه کار یې، ښه انټرویو مې وشي، کار مې وشي، خو څه کار مې نه کېږي. دلته ډېر زیات قرضدار هم شوم که نه. دا خبره غلطه خبره ده. اول خو زه په دې نه یم خبر چې زه اوس تا ته څه وایم چې و په تا سوي دي، په تا نه دي سوي. زه خو کوډګر جادوګر سفیر نه یم. زه تاسو مې دا معلومات کوم چې لکه ته لاړ شه یو دم ما درته ښودلی دی المؤمن دارالحفاظ د یوټیوب پاڼه کې، که چیرې همدا مرض وي درته یا دا کار سوی، الله به نجات در نصیب کړي. که نه وي زړه به دې مطمئن سي. د سحر قرآني علاج هغه قرآني آیاتونه دې ورځې وایه، انشاءالله زړه به دې درته مطمئن سي. ښه الله مو قدرمن سرلوړي کړي، الله مو قدرمن سرلوړي کړي. د الله بندګانو دا بعضې خلک لکه سیو مخ ماته دا فکر کوي چې قاري صاحب په پټو خبر ده. زه دا شیعه ورته چې مشرکین وایم، خو په همدغه خاطرې وایم چې دوی وایي چې امامان په پټو خبر دي. ښه تی راپورته کړه هغه کس کېدای شي دلیل راوړی وي د مولانا تنویر صاحب ته، تی راپورته کړه. وتښتېد قاري صاحب نسته.
عجب خدا د قاري صاحب رښتیا هم چې دا چوټه بایي بړه بایي دي ملحدینو ته د دین دښمنانو ته اواز کوي. الله اکبر. نو تاسو لا تر اوسه شفیع الله مومن نه ده پیژندلی د الله بندګانو؟ الله اکبر. بوډا سوله سپین ږیری سومه در سره تاسو لا تر اوسه زه ونه پیژندلم. خو خدای قسم ملحد سیکولر د کلیسا مزدور یهودی کریشتن رافضي شیعه دا داسې سکه ورونه دي یو پلار و مور یې د دې ټولو یو پلار و مور یې د دې ټولو. تر اوسه تاسو نه دي معلوم دي الله بندګانو؟ معلوم ده خو شیطان خپل وکنه. آغا صاحب راځه هدایت قبول کړ. الان صاحب مهرباني. الان مایک دې خلاص زه به نه ورګورم یا نه دا انشاءالله هدایت قبلوي. ښه الله پاک مقدرمن سرلوړي کړه. تاسو یوله زه مجلس وکړئ زه راځم. فضیلت لري 2 کیلومتر لاره ده کور نه جومات ته. 2 کیلومتر خو موټر لري بایسکل لري؟ بایسکل سته موټر نسته. په دې بایسکل هم تللی سي بیا په 5 وخته لمانځه کې خو 2-3 وخته خو ځي ماښام ماخوستن سهار دغه لمنځونه خو بیا مه کوئ که مو ماشپېن و مازدیګر په کار کې راځي هغه بیا په خپل ځای کې کوئ ښه یا ډېر لمانځه ته ځي عظیم اجر پکې ده. ډېر یو بل پوښتنه لرم چې تقریبا یو 10 کاله کېږي بلجیم کې اوسېږم که نه او انسان د ګناهونه کېږي اوس تقریبا ما لکه هر وخت لکه ما نه قمار لکه پیژنې قمار مې چې وهه توبه مې باسله بیا مې چې کله قمار بس کې څونه وخت لپاره بیا به مې قمار شروع کړه که نه غلط انډیوالانو سره ګرځېدلی یاستو او غلط انډیوالانو له وجې که نه دا کار م شروع کړی نور چې کله شروع کړم قمار وهم بیا توبه وباسم بیا یې وهم دا یو عظیمه ګناه ده په قرآن کې خو الله وایي دا عظیمه ګناه د شیطان کار ده که نه نور د باره کې څه وایاست چې ما تقریبا ډېر وخت کې توبه مې باسلې غلط انډیوالانو سره نه ګرځېږم او د خپل کار کوم او د خپل موز کوم او د باره کې تاسو څو خبرې کوي ګوري د زړه سره چې اوس هم توبه ایستلې د توبه نصوحه رښتینې توبه دا د مؤمن مسلمان لپاره پکار ده. رښتینې توبه 3 شرطونه لري. علما وایي د رښتینې توبې لپاره یو شرط دا ده چې دا کومه ګناه کوي دا به پرېږدي په آینده کې به اراده ورته نه لري او ورباندې پښیمانه به یې بیا امید څه چې الله جل وعلا د دغه مؤمن مسلمان توبه قبوله کړي. نو توبه همدا توبه ده که چیرې یو څوک توبه وکړي چې ګناه یې وکړل بیا وایي الله توبه مې د ښو یو مې اسبا دي بیا کومه دا توبه الله نه قبلوي دا بیا په توبه باندې پسخن وهل دي. او قمار سیده دا ناروا ده لکه څنګه چې سود ناروا ده لکه څنګه چې شراب ناروا دي شیطان عمل ده رجس مردار ده او اثم ګناه ده بیا ګناه هم ده په هغه عظیمو ګناهونو کې ده او بلکې په قمار باندې چاته پیسې په لاس باندې راغلي وي هغه پیسې خوړلې ناروا دي. په قمار کې به همغه پیسې بیرته واپس کوي د هغې ځای فقیرانو مسکینانو ته به یې ورکوي یا چې هغه خلق پکې معلوم وي هغو ته به یې ورکوي په نیت د ثواب به یې نه ورکوي. صحیح ده؟ د قمار په مسئله کې دا خبره ورسره زیاته ده. توبه نصوحه تر څنګ چې کوم شی په لاس کې درته راغلی دی چې هغه کسان درته معلوم وي هغو ته به هغه شی واپس کوئ که نه و درته معلوم بیا به هغه فقیرانو ته ورکوئ خو د هغه ځای فقیرانو ته په دې نیت به یې نه ورکوئ چې دا ثواب لري بس داسې به هغه مردارو نه به ځان خلاصوئ ښه بالکل صحیح ده. احمد زی مهرباني. سلام علیکم قاری صاحب خوب هستی بخیر؟ و علیکم السلام. قاری صاحب من یک سوال داشتم یکی آیات سری قرآن است الحمدلله رب العالمین خداوند گفته من رب العالمین هستم رب همگی هستم. بیشتر سوال ما درباره شیعه و من درباره شیعه گفتی این لایف‌های بعضی وقت تعقیب میکنه میگه کافر از چیز شیعه مخلوق خدا است یا نه؟ سوال ما این سوال. برادر عزیز ما خو نگفتم که امی مردم کافر هست. یه یک تهمت به ما
نه درباره پیشتر همونجا یک سوره من رایف یگان دفعه میبینم همونجا یک سوره را دیدم مش الشیعه کافر مچم رقمی بود همین خداوند رب العالمین است او کتابای شما هست او کتابای شما هست میگه که غیر شیعی کسی که شیعه نباشه او مسلمان نیست. او برادری عزیز من خودم برادر حنفی هستم خودتم مذهب کیست قاری صاحب ابو حنیفه است امام او برادر شمالی است او برادر ولی از خدا یک چیزی که نمیفهمی سوالت بکو بس گوش بگیر. یک چیزی که نمیفهمی سوالت بکو گوش بگیر. والله یک صورت دیدیم او صورت نیست اول او کتاب شما هست او مرجع اهل تشیع هست میگه بغیر از شیعه کسی مسلمان نیست. علی فهمیدی یا نفهمیدی؟ فهمیدم بخیر باشید قاری صاحب. سوال ما این است ما از روی قرآن پیش میریم خداوند رب عالمین هستم رب همگی هستم اینال ایتون نمیشه خداوند میتونست همگی را مسلمان پیدا کنه و گفته و قبایل کن و شعور کن و شما را گفته به هر رقم خلق کردیم تا یکی دیگر را بشناسید. ما هیچ کس بد گفته نمیتونیم که مثلا بگوییم این شیعه است یا این عیسوی است همگی مخلوق خداست. خداوند متعال در قرآن نفرمود لتعارفوا که یک دیگر باید بشناسید؟ خو از همین خاطر هر کس عیسوی در هر دین هر نژاد پیدا کرد خدایی کار کرد. او بان آلی از قرآن کجا رفتی؟ آلی به ما شما قرآن شما خودت کی هستی؟ ما خودم از افغانستان هستم فعلا مسافر هستم فرانسه. شیعه هستی؟ ما سنی هستم. ما سوال ما خداوند متعال می فرمای به ما و شما به همه انسان ها ای لازم است که هر کسی که یک عقیده داره باید بشناسه و بفهمه. هر قومی که یک عقیده ایش داشته باشه و به یک چیز ایمان داشته باشه باید مؤمن مسلمان او باید بفهمه. خب قاری صاحب یک سوال از تو کنم تو خودت چی را میخوای ثابت کنی؟ قاری صاحب دمی لایف همیشه میبینم ما بعضی وقت زافتر میبینم تو درباره شیعه بحث میکنی چی را میخوای ثابت بسازی؟ شما اول خو امی دروغ گفتی دوم دروغت گفتی که ما تقریبا 2 ماه میشه که ما سیرت رسول الله صلی الله علیه و علی آله و سلم در لایفای ما شروع هست. ما آنی نمیگم ما تقریبا ما چند سال از تیک تاک دارم یگان دفعه میتونم مسایی میکنم ما لایف قدر چیز نمیم. سیوم دروغ گفتی که چند سال مدرسای قرآن کریم ما و تجویدی ما بود. ای سیوم دروغ هست. من میگم چند سال ما خودم تیک تاک داشتم فارسی را میفهمی یا نه؟ ما خودم کم میفهمم. خب آلی ما سیوم دروغی تو که گفتی ما به شما ثابت میکنم. صحیح برادر؟ ما سیرت رسول الله صلی الله علیه و علی آله و سلم را شروع کردم 1.5 سال 2 سال پیش 2 سال. امی آقاهای رافضی ها که از بادچنار پاکستان بود در لایفای امامی آمد و گفت که بر ما اسلامی عمر و ابوبکر ثابت کو. چیزی که خبر نداری و چیزی که نمیفهمی یک چیز بفهمید باز اعتراض را بکنید. وقتی که امی آقاهای امی مردم آمد که اسلام عائشه ام المؤمنین بر ما ثابت کو و اسلام صحابه مهاجر و انصار خلفای راشدین به ما ثابت کو باز ما به امی مردم کتابهای خودم را آوردیم و نشان دادیم که ببینید آلی. آلی فهمیدی یا نفهمیدی؟ مردم گمراه نکو همگی مخلوق خداوند است. خودت گمراه هستی خودت رافضی هستی به نام اهل سنت اینجا نبیا. صحیح؟ اگر مرد هستی عقیده خودت معلوم بکنید. ما الحمدلله مسلمان هستم. چرا بند کردی؟ مایی که مرا شما بند نکنید. برو امی محرم سعی کنید امی محرم هست اهلی برو سینه بزنید چاقو بزنید شمشیر بزنید دیگه چیز در پاگه مهم زای که دی بند کرل دا ظالم هم دی سنی پنامو باند راغلی و مسلمان هم شایع یم خدای دی تاسو هدایت وکړي.
راځه په خیر. زورور صاحب مهرباني تاسو مې خلاص کړ. راز په دا سر یې ویسته یاسین جاني ودی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب قاری صاحب محترم. وعلیکم السلام. وعلیکم نه دماغ خندا دې زی ته راغله. یاسین جان رب دې سره لوړ کړه، رب دې قدرمن او عزتمن کړه. هغه مهم ځای ته شرم څنګه نه لري ضرور جان اوسې راسې بیا وایي یو صورت مې ولیدل تا وویل چې دا کافر دی او حالا کې هغه د کتاب د اهل سنت ته کافر ویلي دی وایي اهل سنت مسلمانان نه دي. بالکل هغه ګوري دا کتاب زه اوس هم درته ښکاره کړم ته د ما کتابچه د کامره خلاصه کړه زما کتابچه دغه خلاص کړی دی زړه سر دا کامره خلاصه کړه او دا تاسې وګورئ دا یو کتاب نه ده په لسګونو کتابونه دي د دوی او د دوی مراجع دي د دوی څه شي دي د دوی مراجع دي. دا بیا هم یو ځل ورته ښکاره کوم دا عمدة المطالب نمشتای کې د سره جزء الاول دا اول جلد دی الحاج السير تقي الطبطبائي القمي د دې کتاب ده 288 صفحه ده اول جلد پاس ورته وګوري لاندې په دې کې راځي وای وحيث ان السني ليس مسلما دا وای سني مسلمان نه بیا دلته دغه ځای د ولیدل وای ان غیر شیعي کافر یعنی لشیانه بغیر چې هر څوک دی دا وای کافر دی او مسلمان نه دی. دا ظالم راغی په ما باندې دا نه پوهېږم چې دا خلق عقل او شعور لري که نه لري. هغه د کتاب د مرجع امام وای سني مسلمان نه ده او بیا یې لاندې پسې وایي چې لشیانه بغیر چې هر څوک دی دا وای کافر دی. ما ته راغی وایي ته ولې دې خلقو ته وایي چې دا کافر دی؟ خو تاسو موږ ته ویلي خدای مو غر کړه. خبره پوهېږي که نه پوهېږي؟ بالکل ښه